بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ هغه پرونه ایکسرسایز دی، پرون موږ نیم کړه او نیم پاتې دی. په هغه کې په کوېسچن 2 کې چې کومه کوېسچن دی وړې وړې دي، هغه هم دغه پرونو شانتې دي، اسانې دي. به تاسو وکئ، سمپل کوېسچن دي وړې، ټیک شو. او زه به ورته په کومه پرابلمز والا کوېسچن چې نومریکل زه به ورته هغه وکړم. هغه ایکسرسایز نمبر 6.1 دی او په پیج نمبر 76 باندې دی، ټیک شو. کوېسچن 3 دی، په هغې کې وایي چې د ایج اف عزیر از 10 years 8 months and the age of Usman is 13 years 4 months. Find the ratio between their ages in the lowest form. د عزیر عمر چې 10 کال او 8 میاشتې دی او د عثمان عمر 13 کال 4 months دی، 4 میاشتې. وایي چې دوی د عمرونو کې نسبت معلوم کړئ، خو په لویسټ فارم کې په مختصر ترین صورت کې، ٹھیک شو. نو ما دا لیکلی چې عزیرز ایج چې دی هغه 10 years 8 months دی، ٹھیک شو. او د عثمانز ایج چې دی هغه 13 years 4 months دی. نو د دې په منځ کې بیا ریشو څه شوه؟ 120 + 8. دا دغه چې دی دا 10 years چې دی دا به منث ته واړو، ځکه چې دلته کې زموږ سره دا په منث کې دی، نو دا خو کلونو ته نه اوړي. که اوړي نو بیا اشاریې ته ځي، بیا ریشو کې مسله نو څه به وکړو؟ دا به لکه مسله په کې څه نه وي، خو په حل کولو کې به مونږ ته لږ ګران وي. نو که مونږ میاشتو ته واړو نو بیا به راته ډېره اسانه شي. نو 10 years د وسه وکړو په 10 نه چې په 12 کې ضرب ورکړو، ځکه چې په یو کال کې 12 میاشتې دي. نو چې 10 په 12 کې ضرب ورکړو نو څه راځي؟ 12 د 120 تی راځي. نو 120 + 8 بشي. دغه شان 13 years دی، 13 به څه ته واړو؟ دا به هم میاشتو ته واړو 13 years. نو 12 تیرې 156 تی راغی پلس 4 months. 120 او 8 په جمع کړو نو 128 او 156 + 4 چې جمع کړو نو څه تی راغی؟ 160. اوس بیا حل کړو. په څه باندې تقسیمیږي؟ پوره مونږ ورته ولیکو چې ډیوایډینګ بای په 8 باندې دواړه کېږي. ګورئ 8 × 8 او 4 ته چېرته لاړو؟ 8 له لاړو نو 48 تی جوړ شو. څه جوړ شو؟ 48. دا 8 پاړه وایي 48 نه سوا نشي، نو 48 یا کدی چې مونږ ټول وایو نو 16 × 128 راځي. دلته ګورئ 2 ټې 16 او 0 ولا راکو شو 20 تی راغی. بیا په څه باندې کېږي؟ مونږ دلته ولیکو چې ډیوایډینګ بای 4. اوس په 4 باندې ډیوایډ کېږي دواړه. ګورئ 4 4 16 او 4 5 20. نو د عزیر او د عثمان په ایجز کې 4:5 دی، مطلب 4:5 ورپکې دی. دا زموږ آنسر، ٹھیک شو. دا زموږ دا کوېسچن شو. اوس کوېسچن نمبر 4 وایي weekly income of a labor is Rs 1500 and of a carpenter is Rs 2000 per week. د لیبر چې دی د مزدور د هغې د هفتې انکم چې دی هغه 1500 دی، او دغه چې دی د ترکاڼ کارپینټر څه ته وایي؟ ترکاڼ ته وایي. د ترکاڼ انکم چې دی د هغه ګټه چې ده د هغه منافع چې ده هغه 2000 ده. وایي چې د دوی څه معلوم کړئ؟ د دوی په ریشو کې د دوی ریشو معلومه کړئ د دواړو په انکم کې په لویسټ فارم کې. ګورئ ما دلته لیکلی چې انکم آف لیبر چې دی Rs 1500 او انکم آف کارپینټر از Rs 2000. د دوی په منځ کې به څه وکړو؟ ریشو 1500 ریشو 2000. نو دلته کې مونږ یې لیکلی هم شو چې ډیوایډینګ بای 100 چې په 100 باندې دواړه ډیوایډ کړو نو دا یا داسې هم کولی شو په اسانه باندې چې دا 2 0 د 2 0 څه کړو؟ کټ کړو. دا یې اسانه طریقه ده. نو د دې نه زموږ څه راغی؟ 15:20 تی راغی. ګورئ اوس به څه وکړو؟ اوس به داسې وکړو چې په ډیوایډینګ بای 5 په 5 باندې به تقسیم کړو. چې په 5 باندې تقسیمو نو ګورئ ورته 5 3 15 او 4 5 ډیوایډینګ بای 5 5 4 20. نو 3:4 په دې کې څه راغی؟ نسبت دی د دې دواړو. Question number 5 دی اوس. Question 5 وایي چې سعیده earns Rs 85,000 and spend Rs 51,000 in a year. Find the ratio of her income and expenditure. وایي چې سعیده چې ده هغه په یو کال کې 85,000 روپۍ ګټي او 51,000 روپۍ خرچ کوي، ٹھیک شو. د دې پر ګټلو کې او پر خرچ کولو کې تاسو معلوم کړئ؟ ریشو معلومه کړئ. ښه نو ریشو به څه شي؟ ریشو موږ ولیکله دلته. ګورئ
85,000 او ریشو 51,000 سبو کو یا په 1000 ډیوایډ کو یا به دا 3 زیروګان د 3 زیروګان څه شو سکو کټ بکو اسانه طریقې دا نو 85 دلته راغی دلته سره راغی دلته 51 راغی ٹھیک شو ښه ګورئ اوس دا پسه کی او دا پسه کی په 17 نه علاوه دا په بل عادت باندې نه ډیوایډ کی نو موږ ورته دی ولیکو چې ډیوایډینګ بای 17 یا 17 په 17 باندې تقسیم کړئ ګورئ 17 پن 85 او 17 دن 51 نو 5 نسبت 3 یا 5/3 د دې سره راغی آنسر راغی د دې پر انکم او په ایکسپینډیچر کې 5/3 نسبت راغی یا ریشو راغله ٹھیک شو ښه کوېسچن نمبر 6 وایي کوېسچن 6 وایي چې ا کار کورډ 360 کیلومیټر ان 4 اور یو موټر دی وایي چې دا په 4 غنټو کې 360 کیلومیټر فاصله وهي یو بل موټر دی چې انادر کار کورډ 240 کیلومیټر ان 4 اورز یو بل موټر دی چې په 4 غنټو کې 240 کیلومیټر فاصله وهي وایي چې فایند د ریشو بټوین د ډسټنسز کورډ بای بوث کارز د دواړو موټرو په منځ کې د تکر د فاصلو په منځ کې څه معلومه کوي ریشو معلومه کوي نو ریشو ما دلته لیکلی دی یو فاصله والا 360 او بل څه والا 240 دلته هم یا په 10 باندې ډیوایډ کو او یا به یې وکړو چې دا یو زیرو به راواخلو دی بل زیرو څه به کټ کو اسانه طریقه دا چې څو زیروګان یو طرف ته او بل طرف ته هم هغومره زیروګان نو هغه زیروګان د یو زیروګان د بل سره کټ کوي په انڅه باندې ډیوایډ کوئ نو هم دغه د ټول نه اسانه طریقه ده ښه دا اوس په څه باندې ډیوایډ کېږي د دې نه څه راغی د دې نه 36 راغی د دې نه 24 راغی نو دلته به موږ ورته ولیکو چې ډیوایډینګ بای په څه باندې کېږي په 6 باندې ډیوایډ کېږي نو ډیوایډینګ بای 6 دلته ګورئ چې چکه 36 او چې 4 24 بس په څه ډیوایډ کېږي دلته 6 دلته 4 دی ډیوایډینګ بای په 2 ډیوایډ کېږي که نه پوره نو په 2 باندې به ډیوایډ کړو ګورئ 2 3 6 او 2 دونی 4 نو 3 نسبت 2 یا 3/2 د دې سره راغی آنسر راغی اوس کوېسچن نمبر 7 څه وایي کوېسچن نمبر 7 وایي چې in a 100 meter race زاهد covered it in 5.8 minutes while اقبال covered it in 4.8 minutes find the ratio between their timing time taken by زاهد مطلب یو منډه ده یا هر څه چې دی یو ټارګټ دی هغه دغه 100 میټر دغه چې دی ریس منډه ده مقابله ده دا زاهد په 5.8 منټ کې ختم کړی دی او اقبال په 4.8 منټ کې دغه فاصله ختم کړې ده وایي چې د دې په دې ټایمونو کې څه معلوم کوي ریشو معلومه کوي نو ګورئ موږ دلته لیکلی 5.8 ریشو 4.8 څه وکړو دا به د اشاریو نه بچ کړو نو چې اشاریو نه بچ کړو دلته د اشاریې نه څو انسي لاندې یوه ده نو 0 ولګوئ د پوینټ لپاره 1 نو څه شو 10 دا د اشاریې نه اشاریه ترې ختمه شوه 58/10 شو دلته کې هم دقسې وکړئ د اشاریې نه یو انسي لاندې نو یو 0 پوینټ لپاره 1 نو څه دې راغی 48 تی راغی بس په څه وکړو دلته به ولیکو چې ملټیپلایینګ بای 10 د دې 10 د ختمولو لپاره په 10 کې وله ضرب ورکړو دواړو له نو چې په 10 کې وله ضرب ورکړو نو دا 10 پر دې 10 مطلب د دې 10 نه دا به څه شي ختم وشي ٹھیک شو مطلب دې هم په 10 کې ضرب او دې هم په 10 کې ضرب ټیک شو نو دا 10 پر دې څخه ختم شي دا پر دې څخه ختم شي نو دې نه سره راغی 58 راغی او د دې نه سره راغی 48 راغی اوس په څه وکړو دواړه به ډیوایډ کو په څه باندې کېږي په 2 باندې دواړه ډیوایډ کېږي نو ګورئ 2 دونی 4 او 9 دونی 18 یا 29 دونی 58 راځي که نه ښه دې ته ګورئ دا پسې کېږي دا په 2 باندې کېږي 2 دونی 4 او 2 4 8 نور داسې څه څه نشته چې دواړه ډیوایډ کړي نو دا زموږ سره 29 نسبت 24 یا 29 نسبت 24 چې دا زموږ سره دی آنسر راغلی ښه دغه شان کوېسچن نمبر اخرنی 8 نمبر چې دی هغه وایي چې ان ان ایگزامینیشن 112 student appeared په یو امتحان دی چې په هغې کې 112 دغه چې دي سټوډنټان دا پکې اپیر شو مطلب دا ایگزام ته اپیر شو ایگزام ورکولو له راغله ایگزام یې ورکو وایي چې آوټ اف دیم 16 فیلډ په دې کې 16 فیل شو او نور څه شو نور پاس شو وایي چې فایند د ریشو بټوین د پاسډ اینډ فیلډ سټوډنټ د پاس او د
پیل سټوډنټانو په منځ کې څه معلوم کړئ ریشو معلوم کړئ نو موږ دلته لیکل چې ټوټل سټوډنټ څومره اپیر شو د ایگزام ته 112 پاس سټوډنټس پرې کې پاس شوي سټوډنټان څومره دي نو د 112 نه به 16 څه کو دا ماینس کو نو ته 112 نه چې 16 ماینس کو نو څه به دې راشي 96 سټوډنټان دا پاس سټوډنټان دي دا پاس شوي دي فیل سټوډنټان پکې څومره دي بدقسمته هغه 16 دي ټیک شو دا پکې فیل شوي دي ښه نو اوس به څه وکړو د دې 96 او د 16 په منځ کې به څه معلوم کړو ریشو به معلوم کړو نو په اسانه باندې که کوئ نو داسې وکړئ چې ډیوایډینګ بای 16 په 16 باندې ډیوایډ کړئ ځکه چې 96 هم په 16 تقسیمیږي او 16 هم په 16 تقسیمیږي په 8 هم دواړه تقسیمیږي خو که په یو ځای ځان خلاصوئ جو بس په 16 باندې څه کوئ ډیوایډ کړئ ګوره ورته 16 چک 96 او 16 کن 16 نو 6 نسبت 1 په دې کې سره هغه ریشو راغلی چې شپږ سټوډنټان پاس شوي دي نو یو ورسه پیل شوی دی ټیک شو دا د دې په منځ کې څه راغله دا ریشو راغله او دا ستاسو انسر امید ده پوه شوي به ایکسرسایز چې دی هغه آسان دی څه پکې ګران شته نه ټیک ته که بیا هم نه یې پوه شو په څه پوینټ باندې تاسو نه پوهېږئ یو پوینټ کلیر نه نو بیا هم تاسو موږ ته ویلی شئ موږ به بیا کوو او د نیکسټ لیکچر پورې اجازه غواړو الله په امان